د اګست په میاشت کې په پغمان کې د جنسي ډله ایز تیری عاملین چې د ابتدایي او استیناف محکمو له خوا تېره میاشت د اعدام حکمونه پرې صادر شوي وو او پخواني ولسمشر حامد کرزي دغه اعدامونه توشیح کړي وو، نن د څرخي د پله په زندان کې په داسې حال کې چې رسنۍ نه وي اعدام شول. د پغمان د پیښې د 15 عاملینو د اعدام ترڅنګ مشهور غل حبیب استالفي هم اعدام شو. د کورنیو چارو وزارت معین جنرال ایوب سالنګي امریکا غږ ته د دغو اعدامونو پخلی وکړ. د نن ورځې په لومړیو کې په پام کې وه چې دا اعدامونه د رسنیو په شتون کې ترسره شي. رسنۍ د څرخي پله زندان ته ورغلې وې. په دغو ګاډو کې ان محکومین د اعدام ځای ته راوستل شول، خو پرته له دې چې رسنیو ته علت وویل شي محکومین بیرته یوړل شول. کله ناکله به څارنوال او پولیسو له رسنیو سره مجادله کوله تر څو رسنۍ ډډې ته شي او د اعدام بهیر تر پوښښ لاندې رانوي. بالاخره د ورځې 2 بجې رسنۍ د اعدام له محوطې ووتې او د رسنیو له وتلو وروسته د دغو محکومینو اعدام وشو. د عفو نړیوال سازمان دا اعدامونه د عدالت ښکاره سپکاوی ګڼلی، ویلي دي چې دا اعدامونه د داسې محاکمو له لارې کیږي چې نواقص لري. خو د حقوقي چارو کارپو کبیر رنجبر بیا وایي د بښنې نړیوال سازمان د افغانستان د قوانینو بې خبره دی او په وینا یې د محاکمو پریکړې عادلانه وي. کبیر رنجبر وایي د دغو اعدامونو نه اجرا د نوي ولسمشر په واک کې نه وه. مګر دغه لړۍ د پخواني رئیس جمهور په وخت کې ختمه شوې ده. رئیس جمهور هغه توشیح کړی دی او اوس دغه نوی رئیس جمهور اصلا حقوقي نگانه صلاحیت دې نه لري چې په هغه کې کوم تغییر راوړي یا په هغه کې مداخله وکړي. هر نوع مداخله د دغه رئیس جمهور د نننی رئیس جمهور په دغه مسئله کې هغه مخالف دی. یو سلو نویشتمې مادې د اساسي قانون ده. د ښځو چارو وزارت د دې اعدامونو هرکلی کړی دی. بل لور ته په ښار کې عام افغانان د پغمان د پیښې د عاملینو او د حبیب استالفي له اعدامونو خوښ دي، خو وایي چې ولې په عام محضر او د رسنیو په وړاندې اعدام نه شول. مطبوعاتو نه شتون دا په دې معنا دی چې یو څه پټ شوي دي، نو په آینده کې باید دا کار ونه شي، ځکه رسنۍ زموږ غږ دی، د خلکو غږ دی، باید د رسنیو په وړاندې وشي تر څو دا په ټوله نړۍ کې نشر شي. د پغمان د جنسي تیری د قضیه د اګست په میاشت کې شوې وه. د دوو محکمو پریکړه وه او بالاخره پخواني ولسمشر د واک په وروستیو ورځو کې دا اعدامونه توشیح کړل. خو دا اعدامونه د نوي حکومت په موده کې اجرا شول چې د نوي حکومت لومړي اعدامونه دي. رحیم ګل څاروان، اشنا تلویزیون، کابل.